لکه زمون یو نکه کې دا غوي چې زه چیل کېږم څنګه چیل کېږي چې سو وظیفه په خومه د جمعه سره ماته کوټه جوړک جوړه کړ شردل خان ماما پکې کېناستو چیلک چې یو سور لسر دې په چیلک کې تیری کړی چا بار आवाज کو چې د شردل ماما نو سه چا په تیږي وښته په سرو وینو یې رنگ کړو شردن خان ماما هم صاف اوګو ور پسې راووتو په پیدای جب کې ورته چې دا چا وښته دې د پادې کنځلې ورته خلق ورتل ما چیله بی خرابی گی چی چیله با کار کی ویر کائی مرک منگا گئی خبر دا مفاد دا دا اقتدار دا دا وزارت دا دا منبرای دا اخون لخو دی پیوی که دا خریوی که دا سپیوی خبر دا مفاد دا دا اسلام ندا نه مونږ اسلام شته ټیک شو زه تاسو په دې ټول پاکستان ټرای وکړ چې هلکه یو سړی داسې ګورو په ټول پاکستان کې لکه ایران چې کتلی و یو سړی داسې ګورو چې په دې ملک کې صحیح اسلام راولي او ښځې په کورونو کې او سړی باری او هر سړی په خپل خپل ځای خپل کار کوي یو سڑے تاسو بڑا ټول پاکستان پر متفق کئی متفق بشی وہ اللہ کے ہو کئی زکر چھے دے چاہ نکر جناس ہے بو دے چاہ نکر نواز شریف دے دے چاہ پلندر چھے دے غلام ساکو دے چاہ چھے دے قاضی حسین احمد دے دے چاہ فضل رحمان دے دے چاہ پرکٹے سنوی غم دے ار سڑی زان لے او برمانو خواخ کرے دے دے سو کی کر دا ٹول پاکستان یو خم مسلمان او دیندار دے خل موجود خلق و زما دا اعتماد نشتا بلکل ترما پورے زما غا مولائے چالکان خکار لتلی دے مولا زویم پکیو نور څو ورته میلاو نشو ګیدړې وویشتو غالکان ورتل دا ګیدړ خو مردار دی اویل کون آخرې کې مردار ی حلال یې مې ملانا پترم زه د ملا زویم د حلال دی راله د پلار مې پوښتنه وکړه جی میاں جی ګیدړ حلال یې هغه نه نه مردار یې خانه خرابو وی نورجمال آخرې کې حلال یې نورجمال یې د زوی نامه وه وہ ٹھہرو پھر نو جمال آکھنا تھی پھر میں کتاب ویکھاں کتابو گورم چزوئی می ویلی دی چی کتاب راواغستو خلق ور تعلقان ناس دی وی میاں سنو کتاب نا مسئلہ کے جتے میاں نور جمال گدر شجر سب حلال نور جمال چی چر تیل تا گدران مدران ارد سر آواج خبرہ رو رہا دا نور جمال دا خبره د اسلام نه ده او نه د دین ده او نه د مذهب ده په پاکستان کې د خنزیر حکومت می قبول دی د خنزیر خو چې د اسلام نوم نه علی بس مونږ ته په دا خپل کور کې اسلام کافی دی په دا خپلو جوماتونو کې راته کافی دی دا خپل د تبلیغ په شکل کې راته کافی دی حکمران طبقه دی د اسلام نوم نه علی دے نوار شریف دے اسلام نوم آغستے ہو چی لندن تلارو ددن مخ کی خز جان میجر للاسور کو دے لندن وزیر اعظم جان میجر لا اولی خریدہ ٹول پاکستان قرآن چی تاسو پا ٹیلیویزنو نہیں دے چی دے خز جان میجر للاسور کرے ہو دے چا خزا چی ستا پا مخ کی انگریز للاس ورکی و تا بروا ورطا ولاری دا دی نورو حال ہوئے موس خاوری ہوئے زیخنے ہم بیخو باسا چی بیخنے
رکی گئی ما در تا تیر جمعنو یعنی جبلی جمعینا مراز ایدلی نور جمعتو نا چرتا لٹا ہوئی زد دی عقیدی و دی قماش سڑے خبر دی اسلامون اونو دا اونو دا مذہب دا اسلام پا مون کشتا مون کشتا زمون پا کورنو کشتا اسلام ممکن نشتا زمون من پخپل و خضو اسلام نشو حاوی کولے پخپل و خضو زا تاسو دا جماعت کے ناس خلق پا ایمان ہوائے چه تاسو خپل و خضو وانز دا وسرسی چه دا زوی وادمی چه دا گڑان ایمانی کئی رسیم پی چه دا اتوار پورا دی پخپو کے بعد یا دا پبو میاں سیب نیمانی کی نو یا گیر شیخ صاحب بے مخ کی او دن دنائی بور پسی شیخ صاحب خیر شدہ کور والا ہو کے لگ باد را غلی دی پا بومیا صاحب لے بود ال تا غجور بادون او باسی خزونا چا چی سمرا وست عمر باغی دے سمرا وست زمولایم چی زما سمرا وست زدمرا خدا نا باغی ما چا زیاد نیمن وست بی نشتا وس بھی نشت خبر عزیزانو دے اسلام ندا نہ دا دین دا نہ دا مذہب دا کبڈی دا پا میدان کے تما دخ پینا نہیں سرا پر زوا میں اور زتا دخ پینا نہیں سرا پر زوا ہے خبر دا کبڈائے دا دے اسلام نم ما لئی اسلام نم دے اغا قوم والی چی کم قوم کی اسلام وی ستا پا ملکی او گورا دا سی گناہ پاتی دا چی ستا ملکو نکڑا ستا گناہو نسا تا ہوئی زنا تا ہوئی تول پاکستان دا زنا اڈا دا کنا دا تول پاکستان ار خارو گورا پا دی پی خور کی پا ہر روڈ باندی چیزی و موٹر در سرائی سکسم بلبلہ دے چھے خوخی در تا ملاوی گی کینی راضی چھے بیگال در بانے تجربہ ہوکم نش پی روانو ما او خزو موٹر للاس ورکو اڈریور ور تا ادرولو چھے ادرولو اڈریور مرامی گوندیو مالولی ادرولو بیختی وزا خو خزی دی ویلک سبروکا چرا نزدیر شدہ سے نو ڈریور تو ہوئی چھ کہاں جانا ہے نو مانا ورطا ڈریور ہوئی چھ یہ پیر صاحب بیٹھے ہیں پیچھے پخ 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 آوازیوں کو منڈی کیا جینا کو ما ڈریور مخرستو نا پہ سکو آلو ملتا دیوالی ہو کر ویل مولانا صاحب ستا پہ علم کی میں نورا اضافہ کولا دلتا دشپیٹولا شپا دادرانی لگی دی